left دی دا ما سره ټاپ رایټ دی دا ما سره باټم رایټ دی او دا ما سره باټم لیفټ دی. تاسو کولی شئ دوه اټریبیوټس دې کې استعمال کړئ. دا ما سره بل څه شی دا څلور اټریبیوټس دي. بل ملګرو ما سره څه شی دی ځکه تاسو وګورئ لیاوټ اباف لیاوټ بیلو لیاوټ دا اوس ډېر ښه. نو ملګرو راځو په دې باندې کار کوو. نو مخکې له دې چې کار کوم تاسو دلته وګورئ there are some attributes that define the relation between two views. نو دا اوس ګوره دوه ویوز باندې کار کوي یا دوه ایډز باندې کار کوي یا دوه آبجیکټس باندې کار کوي. سپوز راځم دلته تاسو وګورئ ملګرو نو زه بلته راشم دا به فعلا زه ختم کړم دا کوم زیړ دغه چې دی ما سره لیاوټ تر څو پورې تاسو بهتره پوه شئ او تاسو ته کمپلیکس نشي شئ. نو زه راځم دلته ګورئ تاسو زه به یو بټن واخلم څنګه ما مخکې واخیستله بټن ریپ کانټینټ ریپ او دلته کې به راشم ټیکسټ به ورته واخلم ټیکسټ هوم به ورته ولیکم صحیح ده که نه. نو هوم او همدغسې دې ته به آی ډي هم ورکړم. نو آی ډي به زه ورته وایم چې هوم بټن آی ډي نو هوم بي ټي ان هوم به ورته واخلم صحیح دی بي ټي ان هوم مې ورته واخیسته دا دې بټن شو. اوس دا بټن به زه ورته وایم چې هایټ چې کوم دی د دې یا ویډ هایټ به یې لږ زیات کړم ناټ ویډ. سپوز زه به ورته وایم چې دې هایټ چې کوم دی هغه فار ایگزامپل 40 ډي پي 40 ډي پي کم دی زه به ورته وایم چې 80 ډي پي یس دومره صحیح دی ډي پي. دا ګوره دا بټن ما لږ چارکونجه واخیستله. اوس به زه دې ته راشم دې بټن ته ووایم چې یار دا بټن ما ته سنټر اینډ پیرنټ که چې کوم ما مخکې وویل سنټر هوریزنټل نه. نو زه به راشم ورته وایم چې سنټر اینډ پیرنټ دا مې واخیسته او دلته به زه ورته ترو واخلم. نو دا تاسو وګورئ ملګرو دا سنټر ته راغی کلیر ده. اوس به دې نه پس زه دلته څه کار وکړم دې ځای کې به زه یو ټیکسټ ویو واخلم. نو دلته به زه واخلم چې ټیکسټ ویو دا ګورئ دا ما سره دا شو. نو ملګرو دلته به راشم زه به ورته وایم چې ریپ کانټینټ او ریپ کانټینټ او همدارنګه به راشم ورته وایم چې ټیکسټ دې کې چې کوم ټیکسټ دی زه به ورته وایم چې مای ټیکسټ ده صحیح ده که نه یا به ورته وایم چې مای پیج مې ورته ولیکي کلیر دی. نو دا ما سره شو زما ټیکسټ او دا ټیکسټ چې کوم دی دې ته به زه سمپل راشم ورته وایم چې یاره ټیکسټ سایز تر څو ما ته لږ ویزیبل شي. سپوز زه به ورته وایم 30 ډي پي مې واخیسته 30 ډي پي اور 30 ډي پي زیات دی 25 ډي پي واخلم 20 ډي پي بس دی 20 ډي پي یس اوکې. نو دا ما سره ټیکسټ شو او دې ته به زه یو بیک ګراوند کلر هم ورکړم تر څو زه په دې باندې مکمل پوه شم چې یاره دې کې دا اټریبیوټ زه ځکه پکې شاملوم چې تاسو ته ایزي شي کوم را روان اټریبیوټس باندې چې موږ کار کوو هغه تاسو ته ایزي شي یعنې. نو دا ما سره دا شو کلیر دی ملګرو. کلر به زه ورته واخلم سپوز هم دا یلو صحیح دی دا ما سره کلر شو ښه. نو دا به زه 25 کړم تر څو بهتره پوه شئ. دا ما سره شو مای پیج. اوس د دواړو په منځ کې ریلیشن باندې خبره کوم یو ټیکسټ ویو دی ما سره او یو څه دی ما سره بټن ده. نو زه د دې دواړو ریلیشن په باره کې خبره کوم. نو هغې دپاره به زه راشم اول دی ما سره اباف. نو دا کوم ټیکسټ چې دی زه غواړم چې د دې د پاسه راشي. نو زه به راشم دلته به ورته وایم ګوره ښه دې لپاره تاسو آی ډي استعمالوئ. نو زه به ورته ولیکم چې اباف دا ګورئ اباف مې واخیسته ګورئ اباف لیاوټ. نو آی ډي صحیح ده که نه آی ډي نه پس به تاسو د دې بټن آی ډي ورته ورکړئ. نو آی ډي بټن چې دی بي ټي ان هوم ده. نو ګوره که دا ما کلیک کړه نو دلته تاسو وګورئ دا د دې د پاسه راغی ګورئ د دې باټم او د دې د پاسه یو څه شو سمه ده که نه دا اباف شو. که زه راشم ورته وایم چې نه ما ته په دې شکل باندې نه دی پکار ما ته بیلو پکار دی صحیح دی. نو زه به راشم ورته وایم دا به زه ختم کړم او زه ورته وایم چې بیلو دا بیلو مې واخیسته آی ډي او آی ډي کې به زه ورته ورکړم چې بي ټي ان هوم مې واخیسته. نو ملګرو دا وګورئ دا د دې لاندې راغی دا ګورئ دا د دې لاندې راغی او همداسې که زه راشم رایټ واخلم سمه ده دا به زه بیا دې ته ډیلیټ کړم او دلته به ورته وایم چې رایټ صحیح ده که نه. نو دلته به تاسو څه ورته واخلئ الاین رایټ دا دی الاین رایټ. نو دلته به راشئ ورته الاین رایټ نه ټو رایټ دا ګورئ ټو رایټ آف. دلته به آی ډي او دلته به ورته واخلئ چې بي ټي ان هوم دا ګورئ بي ټي ان هوم مې واخیسته. نو د دې رایټ او د هغې لیفټ به یو شی شي کلیر دی. اوس دلته سوال خلق کېږي چې یار زه دا غواړم چې دلته رانږدې مې ده ته نو هغې باندې هم راځو کار کوو ملګرو. نو دا ما رایټ واخیسته اوس راشئ ورته د لاندې اباف واخلئ ګورئ ښه اباف
دا ګورې ابوف مې واخیسته آی ډي او څه شی BTN هوم. دا تاسو ګورئ ملګرو دې سره بیخي رانږدې شو. کلیر دی که تاسو غواړئ چې دې ځای کې ورسره رانږدې برئ نو هغې لپاره به څه شی استعمالوئ. یو بل آپشن دی، یو بل اټریبیوټ دی، هغه هم تاسو په دې باندې استعمالولی شئ. یا دلته که زه ورته د دې په ځای لیفټ واخلم، د دې رایټ په ځای باندې که زه دلته لیفټ واخلم ګورئ دا په بل شکل اخلي ځان ته. دا ګورئ دا په دې شکل لیفټ به زه واخلم لیفټ آف، دا ګورئ ټو لیفټ آف آی ډي او زه به راشم ورته وایم چې BTN هوم. نو دا وګورئ تاسو ملګرو د دې لیفټ چې کوم دی دې سره مساوي شي. که زه دا ختم کړم نو دا بیا بره لاړ شي. دا ګورئ بره لاړ شو. که زه بیلو استعمالوم نو بیلو به راځي. نو مطلب دا دی چې د لیفټ آف نو مطلب دا دی چې د دې لیفټ دا ځان اډجسټ کوي. که زه رایټ اخلم نو د دې بټن رایټ ته به ځان اډجسټ کوي. دا به نو ګوره مکس کوئ نه، رایټ آف ټو رایټ آف ټو رایټ آف. دا ګورئ آی ډي او زه BTN هوم مې واخیسته نو د دې رایټ ښه دې ځای کې به زه دا اپشن استعمال کړم، دا یو اټریبیوټ چې ورته وایي ابوف چې تاسو دې سره کنفیوز کېږي نه. آی ډي سوري BTN هوم. دا ګورئ اوس راځم په دې باندې د دې کلیریفیکیشن دپاره. دلته ګورئ ملګرو ما ورته اخیسته چې ټو رایټ آف، نو د بټن رایټ ته به دا ځان اډجسټ کړي. که زه ورته وایم نه د بټن لیفټ ته، صحیح ده که نه، نو ټو لیفټ آف ګورئ لیفټ آف آی ډي هوم بټن BTN هوم. په دې باندې چې خپله پریکټس ونه کوئ هېڅ کله دا ګوره دا شی کلیر کېږي نه راته. نو دې بټن یې چېرته شه لیفټ ته دا څه شو ما سره اډجسټ شو. دا کلیر ده ملګرو. دا ما سره څه شی دی، دا ما سره دا د څلور اټریبیوټس دي چې کوم ما سره آی ډي استعمالېږي. کلیر ده. اوس دې نه پس ما سره څلور نور اټریبیوټس دي ټو د ټاپ بیز لاین باټم. اوس دا ما سره ښه اټریبیوټس ډېر زبردست کار کوي. نو زه راځم دلته ورته وایم ټو د لیفټ. اوکې نو دې دواړو منځ ګوره ډېر زیات فرق دی ښه. د مخکینی چې کوم موږ سره دا یو above below to the left او دا ما سره چې دی align top. نو دې مطلب دا دی چې فور ایگزامپل زه به راشم دا به ختم کړم، سمه ده. نو که دا ما ختم کړم دا ګوره د خپل حالت ته راغی. نو زه ورته وایم چې align top، نو دا مې align top مې واخیسته او دلته مې ورته وایي چې آی ډي او آی ډي کې به زه ورته وایم چې BTN هوم مې واخیسته. نو دا تاسو وګورئ ملګرو د دې ټاپ او دې ټاپ په کې یو شی شي. کلیر ده. نو په دې شکل باندې